چترال کی د سختی ووري ورې دوله کبلی د غرونو پسوکو پشلګونو پوټه وره پرته ده چې دغه وره د گلیشر یعنی د وره د غر په شکل کې پاباده راغورځيږي او د مال حال سره سره د انسانانو د ځان هم سبب ګرځي د دې وره د غرونو راغورځېدو په وجه تر اوسه پورې چترال کې شل کسانو نه زیات خلک مړ شوي هم دي او ګڼ شمېر کورونه پکې هم تباه شوي دي د ځینو سیمو لارې ګودرې اوس هم بندې دي د ګرم چشمې د مخ په سیمه کې تېر ورځ د مسلم شاه ول د باټي خان په کور د وورې او غر راوغورځېدو چې پکې د مسلم شاه ټول کور په مکمل توګه تباه شو ولې په معجزاتي توګه دوی پکې بس شو ځکه چې دوی دغه زینه په تختېدو کې کامیاب شوي وو په دې پیښه کې د مسلم شاه د کور ټول څاروي هم مړه شو مسلم شاه وایي چې په نورو صوبو کې د قدرتي آفات د نقصان حکومت ازاله کوي ولې زموږ صوبه کې یا خو د دې رواج نشته یا بیخي کم دی د مسلم شاه د کور نه مقامي خلکو د وور دغه ملبه خو لرې کړه ولې کور تر اوسه پورې ړنګ پروت دی مسلم شاه د حکومتي چارواکو نه غوښتنه کوي چې د سره دې په مالي توګه مرسته وکړي شي چې دې خپل تباه شوی کور بیا آباد کړي او خپل ماشومان او زنانه د یخنۍ او بادوباران نه بچ کړي هسې نه چې بله پیښه کې د انساني زیان سره مخ شي ګل حماد فاروقی ٹی این این گرم چشمہ چترال